చెత్త చూడలేలా ఉన్నవే తో బేగమ షఖాన్ అలక చెత్త జగన చెత్తయో కసెట్ మెసెట్ హోలగో ఖాన్ గోరే నచి బిజ్లీ నిష్నా ఓ ఓ దగ్ మోతం పత నచి బిజ్లీ నిష్నా హర్ దే సర్ ఫోరలే దే खान हमें पे जने चे दा मुशदब हम दा से दनो दा हो ठीक दा सदी मुशदब दा से दा और सदी खुई दा से दे चे पप्पू दा मुझ न प्रे दे यारा खान तो खुश करू बासा हम पा शकल शहजादा है हम पा खुई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम रिश्तिन खान पा खैर अलेका चटू खान ने सदर से बतना नहीं शुरू करी गोरे ना सम शहजादा दे शहजादा हेलो कटटू और सरा सरा माथे पैसे निष्ठा ब्याह बकूल खान तो चिकन अदल दराशे जदर लगा रुकम नो तासरा माथे पैसे नहीं गोरा कना खान जखम दगा लस शुरू रुपोता नास्ते वकना जंग वाली हर आओ गरीब खुआर सर कम सलूक को सरा छुट्टी हुकम जमा दमुर तबियत क्या डेर खराब दे यो खुस्ता दमुर दी बीमार है मुंतर दोस्त पे मोरा वस्तु मशी बीबी जमा पदी दुनिया की अगी ने बगैर सूप टोल का में खत्म करो कि ये ददरी लुख पाती ना बमोई जम जत वरजा जिस भी अब लबे कई का ना अस्सलाम वालेकुम बबू दा किताब न दे प्रेदा शपगत जुमात से तालीम न दे चित बत से जोड़ के वर्ष जमा पकोटा की लूख प्रात दी अब उचत का वी दिन जब संभाले का बोले अलाल परी सशवा ता ता पता न चला गई मोर ना जोड़ा हवला तरस पूरे जोड़ा नगा स्ताद प्लार पकोर की नौकरा नौ खा खपल का पखपला कावा बच्चे तो मासूस दरी पुई कड़े जे द करीदा परी जंबी मखाओ बाबा माहुईस ने दिकड़ी बले चादर तो सभी नहीं थी अजन अंसार में पाला रखे अगर मन कुल मलक ली दले लगे आओ सा अजीबा अजीबा खबरें कोली सेवेल अजे लगे आओ चिस्ताज वे दक्करी मशारानों पसे खबरें कई और दक्करी मशारान ची जर्गी में रखे कई लगा दो कसानों तरमेंद दलोग जो द पारा बाबा माँ को चापा से खबरें न दिकड़ी अब अलबत्ता यो जे कि मैं तुमरे कदरी वेली दीछे परो का छोड़े के दे द फरीकेन तो अकुनो ख्याल उसात लेशी स्तान न खुदा चा फरीक सरा कारस्ता न चाप जर्गे के मुशर बलले बाबा ता सुटी को आई खो सड़े बासे में खबर न कई ना बिल्कुल ना ता खबर हम ना ता खबर द पारे वादे तना
نور هم ډېر خلک شته. بابا تاسو روټۍ واخلئ. که گلابیه بیا څه دې کټونو پورې نښتې هم تو پکې سار ماښام غځېدلی نو خان خو درته پته ده چې زما مجبوري ده خو بیا میلمه به چېرته دې حجرې ته راځي چې ستا دا ښکلی شکل دلته موجود وي نو میلمه به خاورې راشي ته دا خبرې پرېږده دا راته وایه چې چټونه لرې څه ویلي دي چټونه خو مې یوه لنډه څپېړه ورکړې ده خو خو به کېږي خان دا بلیجانو ستا دغه زوی نه دی هغه راته د ځان نه لوی اپلاتون جوړ کړی دی ګلابیا هغه نوی نوی وکیل شوی دی لا په ځان نه پوهېږي خان چې په ځان پوهېدو ته یې پرې نه کړې همدغه خو راته پېښه ده ستا د لاسه په خوله دې غټه ننکۍ راوخېجه خان غوسه خو زه د ولیجان هغه سوې کوم خو د ګلابي نرتوب هم راته ډېر ښه معلوم دی خان ستاسو خدای راستی که په دا د ځمکه خپه ږدم د خولې د کوره یې واچوه همانګل ملک ته یې ویلي دي او د درې ورځو اسېزوله خبره خوا دې خوا کومه شکیله موږ ته غږ نه کوي خو هغه لکه چې زیتون به وګوره خوشحاله نه ده او لورې سمام ته ګومان دی نه نو مورې بیا دې تپوس ولې نه کوې شکیله په خپله غږ نه کوي او د زیتون په تندي زه څو ځله پوهه شوې یم خو بس اوس شوې کار دی اوس دې خدای نصیب د خو کی نو دا زیتون بابو ته معلومه نه وه ښه راته معلومه وه سکه ترله مې ده ستا د خور نصیب ورسره لیکلی وو او هغه شاکر هم د خولې نه چون نه وباسي د واده نه مخکې هو سره ډېره مینه وه دا خو د جانو بی فون دی مې ولید نه څوک هلو وږما بختور بختور یو که سپېره ها والا مور سره مې خبرې وکړه خو زه تا سره خبرې کول غواړم هلو بختوره بچې السلام علیکم آنټي جی دا والی ماما سره خبرې وکړي ماما سلام علیکم خور بیبی څنګه خا رازه یو څو ورځو کې خا واده چې تاسو راشي نو بیا به ګورو نو زما کوټه کې کینا ضروري
ډیره کینم نه زه دلته خیم سنگه او وګمه سنگه دا خدا ته سنگه او شاکر سنگه دا دواړه خیو په خیر راغې بیبی لویش ستړی مشې جان پری خورا مشې ته کله راغلې لږه شیبه کېږي چې راغلې ما زیتون خور ما ویل چې لالا دی می را روان دی شکیله په یو څو ورځو لا را سره پرېږدي نو ښه به وي درې ورځې مخکې خو درغلې وه نو ټیک ده خو موږ ته پته نه وه پرون یې ټېلیفون کړی دی خیر دی که نه مشرې بیبي او کشرې بیبي دې لاړه شي که نه دا خو د خوشحالۍ خبره ده تا نه چا ته پوس کړی دی ځه ورشه کچن کې ډېر شی لوښي پراته دي هغه ووینځه ځه ورکه شه ښه یو څو ورځې به د هغې د راتلو نه مخکې تېری او یو څو ورځې به د هغې د راتلو نه پس چه وکړه ښه ده شې شاکر لالا مونږ خو یې ته به شکیله هم ځان سره راولې خو ته خو یوازې رالې شکیله به هم راشي مڼې همدې کلي کې ده چېرته بل کلي ته نه اتلې او ما سره غستا غم دی چې ولایت ته ځې لالا زما غم چړو نه کې د شکیلې غم کوه هغه ګورې ستاسو کور کې خوشحاله نه ده السلام علیکم ترور ترور مې جوړې خفه ده خفه به نه وي چې ستا مور ته دومره سپورې ستغی وکړې ما ته خو هېڅ پته نشته څه چل شوی دی عجیبه خبره ده تا ورته څه نه ځان نه خبرې شکیلې هم درته څه نه دی ویلې شکیله ته څه له څه ووایي هغې ته پته ده چې دې د مور د جواب نه دی هغه زما دپاره په خپل زړه د دومره زور تېروي خو تا ته به د مینې چل څوک ښیي خو اوس ته ووایه څه چل شوی دی ما ماجی دی را روان دی مور مې وی چې شکیله بر وز دوله راشي خو ستا مور سره پرې نه خوده څوک ما د مور طبیعت مې داسې دی نو خو زه څه چل کوم ښه ټیک ده لوشی بچه لوشی بچه ساده نسیلی وړه دی هیڅ نه داجی نه نه وچه څه خوش ته داجی داجی هغه سنوبر کاکا دی را روان دی او خا خا دا خو ډېره خوشاله خبره ده ولې تاسو خفه یې څه دی د ترور مې دا خواهشو که شکیله څو ورځ ورته هلته لاړه شي نو لاړه دې شي که نه ښه ښه نو لکه د مور د زړه نه دی د مور زړه ته تاسو څوک ګورې